ده سم ده ماشي يا خلاص سم لو يدني سم ده أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس ذا پدی آخرنی د تفسیر القرآن پدی اختتام باندې چې څومره رونا شریک شوی دی زره ټولو ډیره زیاته شکریا ادا کوم او بیا د علماء کرامو د دې علاقې د معززینو مشرانو نور چې څومره کشران دی مشران دی امزولی دی چا چې پر درس کې شرکت کړی دی پدې کې تعاون کړي الله دې ټول د خپل شان مطابق اجر او بدله ورکړي او خصوصا زمونږ دا مشران علماي کرام مفتي محب محمد صاحب مفتي محمد اسماعیل صاحب چې د دوی په نگرانۍ کې او د دوی په دعا سره الله تعالی د دې تفسیر القرآن دا اهتمام دا وکړو موږ له توفیق راکو دیو داغی د پاره فکر وکو او الحمدلله دا یو سلسله او سر ته ورسید زه په دې موقع باندې ډیر علما ناستی او چونکی وخت مختصری زبر دې صورتونو مختصر ترجمه او داغی مختصر تشریح وکم او داغی نمخ کې زره دې وی خبر وضاحت کوم هغه دا چې الحمدلله دا زمونږ د دې دوره تفسیر شپږم کال لے الحمدلله دا شپږم دوره تفسیر دی درې دوره تفسیره موږ په داسې حال کې کړي وو چې زموږ نه بهر دنیا نه و خبر دا د موبایل و ذرایع دا په هغې کې نه وي استعمال شوي بیا په مینځ کې دا د کرونا دا وبا راغله د دې د وجې نه زموږ دا درس دا بیا محدود شو او ټول دنیا کې چې څومره خلک وو بس هغه په خپلو کورونو کې کېناست په هغه موقع باندې بیا بعض علماو دا وویل که دا د دې موبایل په ذریعه باندې وښودلی شي دې نه به خلکو ته فایده ورسي په هغه کال باندې مونږ خلک به هم ډېر زیات نه راجمع کول او مونږ په هغه کال باندې داسې درس وکړو د موبایل په ذریعه نو هغه بیا خلکو ډېر زیات خوښ نو تېر شوي کال بیا هم دغه اوازه وه نو بیا مونږ د موبایل په ذریعه وکړو سږ کال بیا چونکې مونږ وی چې یار هغه اول کې چې په کومه ترس کړی او په حق کې کوو نو په منځ کې به کې مونږ ختم کړی مو خو بهرحال له مختلفو علماو او د ځای په ځای د خلکو نه دا پیغامات رالو چې یاره دا درس کړه دی موبایل په ذریعه باندې مونږ ته ښودلی کېږي نو دا به ډېره ښایي دا وضاحت مې صرف دې لپاره وکړو چې په دې درس کې تاسو ګورئ موبایل لګېدلی دا زمونږ څه ذاتي شوق یا دا زمونږ څه ذاتي جذبه نه ده دا د هغه خلکو چې د دې په ذریعه ورته دا درس رسی نو دا د هغوی یو قسم شوق دی او بل زمونږ علما دا وایي پخوانه چې به فتنې او فسادونه د کتاب په ذریعه باندې خورېدل نو زمونږ علماو به پسې کتاب لیکو چې د تقریر په ذریعه به فتنه او فساد خورېده نو زمونږ علماو به په هغې پسې تقریر کاو اوس دا فتنه او فسادونه ټول د موبایل په ذریعه باندې خورېږي دیو جن زمونږ علما وای دی لار کې متودریدل په کار دی دا لار متنیول غواړي نو بهرحال نو دا چونکې د ضرورت په بنیاد دی دیو جن دی مجلس کې چې نور څومره مرګري دي نو هغه ته زما دا درخواست دی چې د موبایل استعمال دا نه کوي بس دا یو زمونږ صرف د دې نورو خلکو ته د رسولو لپاره د دې یو موبایل دا استعمال کیږي او دا غې لپاره زمونږ دا دوه نوجوانان دي یو ابرار صاحب دی او یو احرار نو دیو دا د ټول درس انتظامات دوی کوي او زه به د دې ځای نه د هغه دوو ملګرو ډېره شکریا دا کوم چې په دې ځای کې نه دي
زمونږ دا درس د موبایل په ذریعہ اوریدلې بیا یې دا محفوظ کړی دی د دین آواز جوړ کړی یو مولانا ذاکر الله صاحب د حاجی آباد یو مولانا ارشد صاحب در آباد چې بیا یې زمونږ درس لا یو د آواز یو شکل ورکړی دی او د هغو د برکت الله تعالی دا بیا صرف د تصویر نه بغیر آواز دا الله تعالی بیا ډیر زینو تر سوالې په مختلفو ذرایو سره په مختلفو زینو او مطلب دا نن سبا دا گروپونه دی واتس اپ نو دې په ذریعہ باندې ډیر زینو ته هغه را سوالې دا غوم ډیر زیات شکریا دا کوم الله دې دا غو دا سایو د مهنت د مولانا ارشد صاحب مولانا ذاکر الله صاحب زمونږ د جی آباد مرګره دي او د دې دوو نوجوانانو ابرار صاحب هم د میډیا په ذریعہ باندې د دې ډیر زیات په خپل سکل موجود نو خود دې چې څومره هغه مهنت او کوشش دې کړي او خصوصا دا چوټه زما کشر دې احرار دم ډیر زیات مهنت کړي الله دې ول دې جزای خیر ورکړي بقایا ز د دې ټولي علاقې والا ډیر زیات شکریا دا کوم الحمدلله دې درس لډیر د لری نه دا مشران نازي دلته زما سره نږدې مونږ مشر یو عالم دې او دا زمونږ په پخوانو علماو کې دې لیکن روزانه الحمدلله دوی د لری زینا دلته ځان درس را رسولې دي علما دي پکې سپینګيري دي مشران دي او الحمدلله زمونږ درس دیم دسي چې دا عوامي طرز باندې لکه په دې کې هغه علمی کلیه او هغه قواعد هغه مونږ زیات نشو بیانولې او عام مجمع نو الحمدلله دې خلکوم ډیر زیات نوجوانانو بس الله دې موږ دعا مخکیم کړي د بیا بم کو چې چا هم درس کې شرکت کړي که په اخر ورځې کړي که د لږ وخت لپاره الله دې ټول لډېر ډېر بدلی ورکړي دا اخرنی دوه سورته دي قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس دې سورتونو ته معوذتین هم وي اصل کې دا سورتونه نازل شوي په مکه کې خو پیغمبر علیه السلام خو زیات مشهوره دا ده چې یاره نبی علیه السلام باندې جادو اثر کړو او په هغه موقع باندې دا سورتونه تلقین کړي وو دوه پرشتو په مدینه منوره کې نو بهرحال نزول په مکه کې شوی دی خو په خوب کې نبی علیه السلام ته د دوه سورتونو تلقین دوباره وشو یو منافقو په مدینه منوره کې چې لبید ابن عاصم نوم یې او په نبی علیه السلام باندې جادو کړو د خپل دوه لوڼو په ذریعه باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا غی د وجې نه تقریبا شپږ میاشتې تفسیرونه لیکلي چې نبی علیہ السلام په بدر باندې یو اثر دا غا اثر د وجې نه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ډیر تکلیف وو دا غی نه پس عائشه بیبي فرمایي چې ورځ نبی علیہ السلام را پاسېدو او ماته وی چې الله ماته زما د بیماری علاج وخودو وای چې اصل کې په ما باندې جادو شوی دی او دا په پلان کې کوي کې بیرې زروان کې اغه پرشتو واقع او ته ذکر کړ چې وی پرشتې د بلی نه تپوسو کو چې د تاسو تکلیف ده ناغه وته وی چې را د باندې چا جادو کړي جادوی پس کړي په یو یخت باندې یخت پس کړي دا چې کم غمز د داغه پاغه غاخونو کړي په کم ځای کړي بیر زروان یو کوی د پاغه کې لاندې ښه نبی رسول الله سلام چې دا ویښ شو ابه چې ردی علاج بسي و چې قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس دا سورتونه دی وای نو اغه ویختل غوټي ورکړي شوی دا هغه غوټي به الله تعالی کولاو کی د نبی علیہ السلام بدن به آزاد شي د سحر او د جادونه پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام صحابه ولېګل هغه بیرې زروان ته و چې هلته نه دا ویختره وستو و دا دومره زهریله جادو چې دا هغه اوبو رنگ هم بدل شوی پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام پیدا آیتونه تلاوت کول او هغه یو یو غوټه چې دا ناغه به کولاوې ده نو دینه دا معلومه شو چې سحر دا په هر چا باندې اثر کولی شي وس پدې کې د آیاتونو کې او یا بعض علما وایي چې د دې صورت نزول دوه ځل شوی دی وس پدې آیاتونو کې اول وایي اعوذ برب الفلق ته وایي چې زه پناه غواړم پر رب د سبا سره فلق اصل کې 14 ته وایي او سبا وته ځکه وایي سبا ته را فلق ځکه وایي چې دا تیاره وچوي او په منځ کې رڼا راوځي د سنه پناه غواړم من شر ما خلق د هر هغه شر نه چې الله پیدا کړی او خصوصا د درې شرونو په تور خاص پناه غواړم من شر غاسق اذا وقب د شر د تیارې نه چې کله خورش تیارې چې کله خورش دي کې اکثر شر او فساد دا اکثر پدې کې ډېری او بل دې سړی چې دا کم جادو دا کم دغه کړو دا کم شر چې کړو او دا کم جادوی کړو کم فساد کړو دیم د شپې په تیارې کې کړو ذکر دې ذکرو
ومن شر النفاسات او د شر د پوک وهون کو د زنانو نه چاغه پوکې کیف فل عقد په بندونو کې د ویختل چې لکم بندونو د غوټي ورکړي اوس دا زنانه سیغه زکه استعمال کړه چې دا وې د دې سړی دوه لونه وي هغه په دې جادو کې اهم کردار ادا کړو او یا د نفاسات نه مراد نفوس دي یعنی نارینه او زنانه دواړه نفوس هغه چې کم د هغه شر نه پناه غواړم چې هغه پوکې وږي په دې غوټو کې ومن شر حاسد اذا حسد او د شر د حسد کوونکی نه اذا حسد چې کله د حسد ښکاره کی نو دا چونکی د دې جادو وجم حسد وو دی وجنه د حسد نه پناه وغوښته نو په دې آیاتونو کې د قدرې شرون نه پناه وغوښته شوې ده او د الله تعالی د نوم یو صفت ذکر کړی رب الفلق اوس دینه اخوه بیا دویم سورت دی قل اعوذ برب الناس نو په دې کې الله تعالی د درې صفاتو ذکر کړی زه پناه غواړم برب الناس چې رب دی د مخلوق ملک الناس چې بادشاہ دی د مخلوقات اله الناس او معبود دی د مخلوقات نو بر او د سنه پناه غواړم من شر الوسواس د شر د وسوسه ورچون کینه الخناس چې پشالاړ شي وسوسه ورواچي او پشالاړ شي دا کم پشاتلون کې وسوسه ورچون کې الذي يوسوس في صدور الناس هغه چې وسوسه ورچي د خلکو په زلونو کې من الجنه والناس کدا پریان دیو کې انسانان دي بره صورت اولاند کې فرق داده چې بره صورت کې د الله یو صفت ذکر شو قل اعوذ برب الفلق او د دریو بیمارونو په کې مونږ پناه وغوښته د تیارې د پنانه د تیارې د شرنه د نفاسات د شرنه او د حاسد د شرنه نو یو د الله یو نوم دی او د درې سيزونو په کې مونږ پناه وغوښته او لاندې د الله درې نومونه دي او د یوې بیمارۍ نه مونږ پناه وغوښته او هغه ته وایي وسوسه نو معلومه دا شو چې دا وسوسه دا ډیره خطرناکه بیماری ده ځکه چې دا غبر درې بیمارو دا د درې تکالیفو د لری کولو لپاره مونږ الله تعالی له دا غد یو نوم واسطه ورک او د لاندې صورت کې مونږه د یو وسوسې نه د بچ کېدو لپاره الله تعالی له دا غد درې صفاتو وسیله ولا ورکړه نو معلومه دا شو چې وسوسه دا ډیر بدترین سیز دی وسوسه عام طور باندې د وسوسې نه پناه غوښتل پکار دی او دا صورت چې څوک وي الله به د وسوسې نه بچ ساتي بعضی خلک یې اغه تر طلاق وسوسې راځي چاته د الله تعالی په باره کې وساویس راځي چاته د یو سیز باره کې چاته به بری چاته د او دس په باره کې چاته مانزه په باره کې دا وسوسې هم خطرناک دي او ابل ورځ موږ په درس کې دا ویلو و چې چاته وسوسې راځي نو هغه دی دا آیت بار بار وای هو الاول والاخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم خصوصا د عقیده او د دین په باره کې چې چاته وسوسه راځي نو هغه دا آیت وای هو الاول والاخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم دا وسوسه خو بیا د ټورو نه خطرناک وسوسه هغه هغه دا چې شیطان انسان ته پزله کې ورواچي دا وسوسه دومره خطرناک سیز دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په اعتکاف کې ناستو او دو بیبیانې ملاقات لره غلی وي د نبی علیہ السلام تپوسې کو نو په دې لار باندې دوه صحابه تیر شو د شپې تیاره و نبی علیہ الصلاۃ والسلام هغه صحابه ته आवाज وکړ وې تاسو راشي وې دا ما څه چې ولاړې دي نو دا ګوره یو صفیه رضی الله عنها دا ایو زما بل بیبی دا غې نوم و ته یاد کو چې دا زما هغه بیبیانې دي هغه ویل الله رسولا مونږ بس تا په باره کې دا ګومان کو چې د پیغمبر علیہ السلام سره په تیاره کې پردې زنانه ولاړې وي وې نبی علیہ السلام فرمایل نه ان الشیطان یجری مجرا الدم دا شیطان د وسوسې په تور د انسان په دی رګونو کې ګرځي را ګرځي تاویږي را تاویږي نو معلومه دا شو چې وسوسه دا ډیر خطرناک سیز دی چې نبی علیہ السلام صحابه ته موي وې دا وسوسه د دین پناه غواړي مطلب دا لکه خطرناک سیز دی دا شیطان د انسان په رګونو کې هیڅ پته نه لګي چاته سټم څه قسمه وسوسه راځي زمونږ د علماو په کتاب کې لیکلي دي چې یو ګوره دا وسوسه دا د اخیره پورې سړی نه پرېږدي د ځنکدنه پورې و یو ډیر لوی عالم وو چې کله وفات کېده نو هغه دا خبره وکړه عالم به وته ځکه نه شو ویلې چې عالم خو هغه ته وایي چې اخیره کې علم په کار راشي و بهرحال یو سړی تیر شوی ډیر پویا چې هغه په اخیره کې وفات کېده و دا خبره وکړه چې د کوم الله چې د ځمکه او اسمان پیدا کړي زما په دې باندې ایمان نشته یعنی د اخیره پورې دا وسوسه دومره خطرناک سیز دا د انسان پوری دا اخیره خاتمه پوری په انسان پسې ورپسې نو لہذا د وسوسې نه پناه غوښتل پکار دي او نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم به دا دعا بار بار کوله اللهم لا تکلنی الی نفسی طرفة عین
الله ګوره دسترګې د رب عمر منځان ته حواله مکی کستا توفیق را نه لري شو نو ګوره بیا به ما ته ډیر غټ نقصان را ورسی او زمونږ علما خصوصا شیخ الاسلام حضرت مولانا مفتی تقی عثماني صاحب هم دا واقعه لیکلی ده چې امام رازی رحمه الله دا د قران مجید یو عظیم مفسر تیر شوی د تفسیر کبیر په نوم باندې یو عظیم تفسیر لیکلی ده چې دا هغه تفسیر د پاره د ډیر لوی علم ضرورت چې سړی دا هغه تفسیر ګوري د چې کله تفسیر وکړو او ولیکو نو دا تفسیر د لیکلو نه پس بیا دا هغه زمانی یو ډیر لوی بزرګ چې دا هغه خواله لار خواجه نجم الدین صرف او صرف د دې د وجې نه رحمه الله صرف او صرف دې وجې نه چې زه د هغه سره په مجلس کې پاتې شم ذکر اسکار وکم خو ځانې وته ونه خود دا کوم بزرګ خواله چې لاړ د ذکر اسکار د پاره هغه ته دا ځان ونه خود چې زه هغه دومره لوی تفسیر لیکونکې امام يم امام رازي فخر الدین رازي نومې ده وای هغه ته وی چې بس یو زین راغلی ما فخر الدین نومې ده هغه ته څه پته و چې دا هغه فخر الدین رازي دی او راغلی ما صرف ستا په محفل کې پاتې کېږم ذکر اسکار به کوم زما کې چې څه کمی زما اصلاح وک وای بیا چاته پته نه و چې دا هغه کس دی نو دی وجې نه وای خدمتونه تقسیمېده نو دکې دومره عاجزي وه نو چې د اودسماتې لپاره به کوم ځای کې لوټې ماتېدې خلک به اودسماتې له تلن د ده په هغه ځای ډیوټي ولګېده نو خلکو به یې لوټې ماتولې او اودسماتې لپاره به یې ورکولې په هغه خانقاه کې او په هغه ځای کې لکه څنګه چې زمونږ دا مراکز دي اوس په هغه زمانه کې به خلک خانقاهونو ته تله او د خپل اصلاح او تربیت دپاره به هلته اوسېدل پاتې کېدل به په هغه محفل کې هلته به چې کومو اعمالو کې وختونه تیر کړو لکه دې زمانه کې هم خانقاهونه دي خلک به په اعمالو سره وخت تیر کړي نو راشي په هغه طریقه باندې بیا خپل ژوند په کور کې هم تیروي صرف د هغه اعمالو مشق هغه زده کړي نو په هغه زمانه کې هم دا طریقه وه نو ده به کې دا خدمت کوو نو هغه عالم چې و نو هغه ته چا اعتراضات راولېږل د الله د ذات په باره کې د تفسیر کبیر دا خاصیت دی چې په دې کې د ټولې دنیا د فلسفیانو خلکو جوابونه دي کم چې فلسفه او عقل دا نن سبا چې دا کم سینسي او دا کم عقلي اعتراضات دي د دې ټولو جوابات دا په تفسیر کبیر کې امام رازی رحمه الله کړی دي نو چا دغه استاد ته چې کم دی خواجه نجم الدین ته دته چا دا اعتراضات راولېږل د الله د ذات په باره کې نو هغه ویاره زما خدا فن نه دی د دې اعتراضاتو جوابات خو زه نشم کولی خو یو عالم له دا اعتراضات ورکړو وای لاړ شه پلانکي خار ته او په اقه خار کې امام دی فخر الدین رازي نومې دی او دا اعتراضات هغه ته پیش کړه نو بر دې جوابونه ولیکي نو چې هغه کله بار راووتو نو دې بار ناستو د امام رازي رحمه الله دته پته ولګېده چې چا اعتراضات راوستي راوړي دي او لیږي وس نو دا کس نه تپوس وکړه که چرته په سفر رواني هغه یاره استاد را لدا اعتراضات را کړی دي په دې پلانکي خار کې یو عالم دی امام رازي نومې دی هغه لازم چې د دې اعتراضاتو جوابونه تی معلوم کم هغه وی ترا کوم نه زی وګورم کچر ته زما په ذهن کې الله را ول امام رازي خو دې خو چا پیژندن و چې د اعتراضات د سی وګتل اله کو یل تسل زی د دې خبرې جواب دادې د دې بلی دادې ا چې څومره اعتراضات ورو ټولو جوابونه وکړه هغه عالم وا چې چا بل زی تتلو نو هغه راغې دن هغه خپل استاد ته وی و یاره دلته خو زموږ سره خانقاه کې یو خادم ناشته بار لوټی ماتی او هغه له دې ټولو اعتراضاتو جوابات ورزی دومره خو فراست د اولیاء الله وی هغه را ولې هم د امام رازی دی دا جواب په دې زمانه کې د نه علاوه بل چا کولای نه شو نو رای وسو د ځان سره کینم نو هغه امام رازی رحمه الله چې دی نو هغه چې اخیرنه وخت شو نو خپل کلی علاقه ته لاړو وای چې کله د ځن کدن شو نو وای د شیطان مخامخ راغې او د الله تعالی په ذات باندې عقلی تور باندې فلسفي تور باندې اعتراض وکړ په اقه وخت کې چې ستاسو د الله په وجود باندې د الله په وحدانیت ستاسو څه دلیل دی د وی زما څه دلیل نو شیطان خو په خپلم ډیر غټ فلسفي دی نو هغه ولا غیت په هغه جواب باندې ولا بل اعتراض واقع نو دول بل جواب ورکړ هغه بیا بل اعتراض وکړ دول بل جواب ورکړ اوس دې دلته د شیطان له جوابونه ورکړي او الته د پیر چې کم دی او د کم شیخ دی هغه ته الله د کشف فزریه باندې د منظر وخوړو لکه پرون چې ما تاسو ته ویلو کرامت دا د اولیاء الله لکه عمر فاروق رضی الله عنه په مسجد نبوي کې په منبر ناستو او په سوونو ملري دغه ولیدو لشکر د مسلمانانو چې د شاته نه پیامل کېدا او د لشکر چې کم امیر او دغه ته خیال نو امیر المؤمنین و تر دې ځای نه آواز وکړو یا ساریت الجبل یا ساریت الجبل اے ساریت غر طرف ته متوجه شه نو دا د الله د نیکانو خلکو په لاس باندې الله تعالی کله کله کرامت دا ښکاره کوي نو دغه شان هغه ته دا منظر ښکاره شو
نو دو ته خوږی خیر دی خپل استاد. نو ننن مې اعتراضات د الله په ذات باندې دی شیطان وکړو او ننن مې جوابونه ولا امام رازی رحم الله ورکو. دا هغه زینا هغه استاد چې نو هغه आवाज وکړو وای وته وایا چې زه الله تعالی ام په دلیل سره منم او ام به دلیل من. بس چې کله امام رازی رحم الله دا وی وای ما ته د الله د منلو لپاره د دلیل ضرورت نشته. کله الله په ذات دلیل یې ام منم او کله الله په ذات دلیل نه یې ام منم. زما غ وحده لا شریک ذات دی په دې کې تساله. زما محترمو دا وجه ده چې وسوسه د شیطان دا د اخیری خاتمه پوری په انسان پسې دا پسې ورسی. نو دی وجه نه موږ به د شیطانی وسوسې نه پناه غواړو د اخیری سلګۍ پورې. د یو محدث زن کدنو او هغه ته خپل شاګردان ګیر چاپېره ناستو. نو الله بعضو خلکو ته داسې بیا نصیب کی د هغه اخیر خاتمه الله په داسې طریقه ختمه کی د شیطانی وساویسو نه بچ وساتي. نو چې کله وته شاګردان ناستو نو هغه شاګردانو ته تپوس وکړو وای استاد محترم وای تا مونږ ته دې حدیث د سند نه بیان کړی بیان کړو اوس یې راته بیان کړه چې دې حدیث سند څه دی تر کوم استاد نه اورېدلې. هغه حدیث دا دی من قال لا اله الا الله دخل الجنه. چا چې لا اله الا الله وای دې به جنت ته داخليږي. او استاد وته زه خو بیمار یم د دې حدیث سند خو ما تاسو ته ډیر ځل بیان کړی دی ډیر ځل مې ته بیان کړی دی خو ستاسو نه به یېري خو زه وی مېره ته دا حدیث ما له پلانکي استاد نه اورېدلې هغه له پلانکي نه اورېدلې هغه له پلانکي نه اورېدلې هغه له پلانکي نه او هغه له پلانکي صحابي نه او صحابي د محمد رسول الله نه اورېدلې. من قال لا اله الا الله و چې دې ځای ته راورسېد ساعتې وخت په دې ځای د هغه نه سا لاړو. او علما وای وی لا اله الا الله وایو او دخل الجنه الفاظ یې ونه ویل الله عملي ته جنت ته ورداخل. دیو جنا محترمو دا چې درې واسطې مونږ الله له ورکړي رب الناس ملک الناس اله الناس. نو په نام د سنو غوخته د وسوسې نه الله دې مونږ د وساویسونه بچ او محفوظ وساتي. او صرف دومره ده چې دا رب الناس ملک الناس اله الناس. نو په یو صورت کې پنځه ناس دي. نو د رب الناس نه مراد ماشومان دي چې رب د ماشومانو دی ځکه چې ذکر یې وسه د رب کړی تربیت یې کوي. اے ماشوم وګه شي یک دم په جړا شي د ته چا ویل شي ته وګه کیږي جړا. نو دا تربیت الله کوي ځکه وسه رب لفظ لګولې. ملک الناس دا چې دې ناس نه مراد نوجوانان دي. ولی چې نوجوان په ځواني کې ځان ډیر طاقتور غني نو الله وایي ته طاقتور خو ګوره ملک الناس زم ګورستانه مضبوط مالک یې. نو لهذا په ځواني کې به خیال کې ډیر اوچت اوچت کیږي بنه دا د صحت زمانه ای دا د شباب زمانه ای. نو ګوره خیال کو ته به زورورې خو ګوره زه د باندې د برنم ګوره زورور یم. ملک الناس او اله الناس دلته بوډاګان مراد دي. ولی چې سړی سپینګیری شي مشر شي نو الله تعالی د په زړه کې د عبادت جذبه پیدا کی. نو اله الناس الله وي د بوډاګانو دپاره معبود یم. شپه ورځ ناسي تسبیح ورسی په جوماتونو کې ذکر اسکار کوي. دا اکثر خلک وایي یاره چې سپینګیري په ختمونو کې ولاړ دي نوجوانان نه دي. ولی چې الله تعالی دام د د ایمان د سلامت کېدو علامت دی چې دا سپینګیری د قرآن سره محبت دی ځکه الله تعالی وی زره دسی خلکو معبود یم. او بیا دوه ناس اخیره دي الذي يوسوس في صدور الناس هغه شیطانان چې د انسانانو په زړونو کې وسوسې وراچي. دلته د ناس نه مراد مسلمانان دي. وسوسه کافر ته نه راځي. وسوسه صرف مسلمان ته راځي. ولی کافر غټ جرم کړی کفر بس دا غیر شیطان دا غسر دین علاوه بل سکار نشته. بعضی خلک وای یاره وای د دې بعضو مسلمانان نه دا کافران خی وای دوکنه کوي دروغ نه وای دا خبره ګوره بالکل غلطه ده ځکه چې شیطان هغه په کافر بس سره نه ناراضي. دا په کاروبار کې دروغ نه دی ویل پکار خو بهرحال کم از کم د کافر د دې وجې نه د مسلمان نه نشي ښه کېدی. ولی چې هغه ته وسوسه نه راځي. وسوسه صرف او صرف مسلمان ته راځي. او من الجنة والناس او که پیریان وسوسې وراچوي که انسانان نو دلته د ناس نه مراد شریرین خلک دي کفار دي چې دیو هر ټیم وسوسې او دغه شان منسوبې جوړې د مسلمانانو خلاف استعمالوي. نو لهذا پنځه ناس لري د هر ناس نه جدا جدا ناس مراد دي. بس دا د صورت خلاصه و او صرف ترجمه را ته کوم د برکت د فاره. قل و تو پیغمبره اعوذ برب الفلق ز پناه غواړم برب الفلق رب د سبا سره من شر ما خلق ده هر هغه شر نه خلق چې الله پیدا کړی دی. و من شر غاسق او د شر د تیارې نه اذا وقب کله چې تیاره راخوره شي او راوغوړېږي. و من شر نفاسات او د شر د فوک وهونکو نفوسونه فی الوقت چې په بندونو کې په غوټو کې پوکی کوي. و من شر حاسدین او شر د حسد کوونکي نه اذا حسد کله چې حسد ښکاره کی.
قل وتوای پیغمبر اعوذ برب الناس پناه غواړم پر رب د خلکو ملک الناس چې بادشا د خلکو الہ الناس او معبود د خلکو من شر الوسواس د شر د وسوسه ورا چونکو نه الخناس چې پټیږي الذي يوسوس في صدور الناس هغه چې وسوسه ورا چې د خلکو بزلونو کې من الجنه والناس کده پیریانو نه کده انسانانو نه وس دا یو خبره واوري زمونږ علماو دا لیکلي دي چې انسان تر ډوډۍ دومره ضرورت نه لري څومره ضرورت چې انسان تر دې اخیرنی دوه صورتونه دا صورتونه دومره وای نبی رسول سلام چې به د شپې وده کېده عائشه بیبي فرمایي وای دا صورتونه به تلاوت کړو او په دې لاس به سې شروع کړې او لاس چې به کم ځای ته رسېدو شروع به د مخ نه کوله او بیا چې به بدن کې کم کم ځای ته لاس رسېدو نبی رسول سلام به په ځان باندې شروع بعضی سړی وای یاره ډاکټر لم لاړ شم ګولېم کار نه کوي یو بیماری ده خو چې څه بیماری ده یا ساته چې دا نظرې بدم کېدې شي دا د جناتو او د حاسدینو دغه شان اثر هم کېدې شي بس د دې هر څه علاج د اخیرنی دوه صورت دی قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس هر سړی په کار دی چې خپل وظیفه وګرځي او د هر منځنه پستې وای لا علاج بیماری دغه شان نظر بد مختلف قسمه آفات مصائب الله بر دینه بچ ساتي چې تا قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس او دومره اهمیت لري چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام د زنکدن په وخت کې مرض الوفات کې دا سورتونه تلاوت کړو عائشه بیبي فرمایي وای لاسونه کار نه کوي چې بزانې راخکلی وي وای زما په لاسونو کې دا شوب کړو وای ما ولا لاسونه په بدن باندې راخکل دینه تاسو اندازه لګولې شي نو په کار ده چې موږ د خپل وظیفه وګرځو هر منځنه پسې وایو او د برکت د پاره وسره قل هو الله واحد سورت دا وسره یو ځای کو نو ان شاء الله الله به هر قسمه شرونو فسادونو موږ محفوظ ساتي الله دې دا درس په خپل دربار کې قبول او منظور کړي د تمام اوریدونکو د پاره دې الله د نجات ذریعہ وګرځي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین خیر مو